دلته د کار نړیوال سازمان له لوري په جوړ شوی ورکشاپ کې چې د نړیوالې ادارو تر څنګ د ګڼو وزارتونو او خصوصي سکتور استازو پکې ګډون کړی، په افغانستان کې د کار محوره پانګونې، کاري خوندیتوب او د کار په بدل کې د مزد ټاکنې په څیر په ګڼو مسایلو خبرې کیږي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کار نړیوال سازمان په هیواد کې د بنسټیزو او ساختماني پروژو پر مهال د کاریګرو پر خوندیتابه او هغوی ته د مناسب مزد پر ورکړې ټینګار وکړ. In Afghanistan that those are the principles that مونږ بیاړو چې په افغانستان او په ځانګړي ډول د هیواد په شمال کې 12 بنسټیزي پروژې تدبیق کړي چې ل دې لارې شاوخوا 102,000 کسانو ګټه اخیستي او په مستقیم ډول مو 6,000 کسانو ته چې نارینه، میرمنې او معلولیت لرونکي کسان دي کاري فرصتونه ایجاد کړي چې د پروژو د پلي کېدا پر وخت کاري عزت او د کاریګرو خوندیتابه ته پام شوی. د دې ترڅنګ په افغانستان کې د کار نړیوال سازمان رئیس او همغږی کوونکی وایي د دوی سازمان د افغانستان په شمال کې د ګڼو پروژو د تطبیق له لارې زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره کړې. مونږ په افغانستان کې د کار نړیوالو اصولو د ملاتړ په لټه کې یو ترڅو کاریګرو ته د عادلانه مزد ورکړې، بنسټیزو پروګرامونو او د بېلابېلو فعالیتونو او د پراختیایي مهارتونو د لوړونې په برخه کې مناسب سټنډرډونو او کړنلارې ایجاد کړو او تر څنګ یې ډاډ ترلاسه کړو چې ماشومان د کار ساحې ته د تګ پر ځای ښوونځیو ته لاړ شي. بل پلو د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلان وایي په هیواد کې د کار نړیوالو اصولو له تطبیق څخه څارنه او له سرغړوونکو سره قانوني چلند کوي. یاد وزارت د غرض وایي د ماشومانو د کار مسله جدي نیسي او له همدې کبله یې تر دې دمه څه د پاسه 900,000 ماشومانو ته د حرفوي زده کړو د چاپیریال د برابرولو له لارې هغوی له شاقه کارونو راګرځولي. د شکه کارونو په مورد باندې په افغانستان کې ډیر کم سینه ماشومان په بعضې منطقو کې تثبیت شوي دي. هغې ته د موږ د کار وزارت طرفه سیار ګروفونه تعین شوي دي، هغې ته رسیدګي شوې ده، خصوصا د خښتو د بټیو په هغه کې په سیمو کې چې کوم شکه کارونو وړو ماشومانو باندې کم سینه ماشومانو باندې کیږي هغه ژغورل شوي دي، د هغې ځای نه ایستل شوي دي، د هغې دپاره حرفې تعین شوي دي چې هغه شکه کارونه نه دي. د تعلیم په څنګ کې هرپیو زمینه هم ورته مساعده کړې ده. که څه هم په دې ورکشاپ کې د کاریګرو خوندیتابه تر څنګ د ماشومانو له لوري د درنو کارونو پر مخنیوي تمرکز کیږي، خو لا هم په افغانستان کې د مسایلو تجدي پام نه دی شوی او اوس هم ډیر ماشومان د بېوزلۍ او ورته نورو لاملونو له کبله شاقه کارونو ته اړ کیږي.